سلامونه دوستانو، اختر مو زړه مبارک شه. سپینغر کلتوري ټولنه دلته خسته رنگین پروگرام جوړ کړی. یو کلتوري پروگرام د افغانانو لپاره ده. مختلف قومونه نه خلک، ځوانان، سپینګیري او ماشومان راټول شوي. دا د ماشومانو لپاره، د ځوانانو لپاره ډېر مهم په دې دی چې دوی له خپل کلتور او فرهنګ او ډېرو نورو مسایلو سره آشنا پاتې کیږي. مختلف خلک راغلي دي، چا ځان سره چای او بسکټ او ډوډۍ او دا هر سره وړي. اوس هم تاسو وینئ چې د ډوډۍ پروګرام روان ده. هغه ویډیو به تاسو باندې وګورو. نو اختر تاسو ټولو ته مبارک وي. ښه ورځ، ښه وختونه ولرئ. Para ver, ¿qué te ha costado?